چاپی کولا اوغت عالم لوی محدث دا چدا خپے والے چاپی کولے دی تلی ترو رسید نو دا حدیث مبارک و تیار سو چ جنت د مور د قدمونو د لاند لري سړی د مور خدمت کوي نو خدای پاک جنت ورکي نو ما دغه وخت کې سوچ وکړ چې داغه مبارک خپې دی او مبارک قدمونه دي چې ردی د لاندې جنت ته به اختیار مې محبت او شفقت چې کوم د دنیا تعلیم والدي هغوی دارې په خپل اعتراض کوي چې موږ نه څوک حق نه راکوي تاسو چېرته د مولیانو ښځې لوریانې بار لیدلې دي چې هغوی روتیرې موږ خپل حق غواړو دا چې څوک غواړي دا اعلی تعلیم یافته دي دا چې د چا خلاف روتیرې د خپلو خاوندانو د خپلو زامنو د خپلو وروڼو خلاف چې موږ خپل خاوند له ترکاري نه شو ګرمولې رول نہ سپلے نہیں چھو پالش کولے منگ آزادی غواڑو دا تعلیم افتہ خلق دی دا دا مدارسو والا نہیں دی دا مدرسو والے لوریانے دا مور پلار لاسو نخ کولے والی سب لمی دے جمعی یو عالم براتا آگوی ہارٹ اٹیک ربان میرا گئے نوی زامن میں آگوی راتے چھے بابا دا پکی رازی خیر دے بس اسپتال تو بلا شستن من بدلے ہوئے ٹھیک پشن او ویلور میں پتے مرگر کے وعدہ وا دشپی خبر شوا پلینکو چوک سر دبالا بچا رالا زمانگ دا پختانو دا مسلمانہ لوریانے الحمدللہ پا پلارا رمان زان وجنی خاوندانو سر جنگ کی دا پلار مقابل نمانی دا چکمی خزیرو تیرے نو دا دین والے ندی دوی آزادی غواړي څه آزادی غواړي نور دوی ته کوم آزادی نه ده ملو مصر بربنډې نه ګرځېدلې پورا نور خو هغوی ته هر آزادي ملو په خپله خوښه ځان له خاوندان کوي په خپله خوښه لباس اچوي چې څه خوښ یې هغه کوي نور آزادي څه ته وایي خو دا آزادي زموږ د ښځو غواړي دا یاد ساته دا زموږ د زنانو آزادي غواړي چې د دین د وجه نه دا ښځې په کورونو کې ناستې او بار ته ولې نه روځي ځکه دا خو د انګریزانو عمده پالیسي وه چې د علماو سره تعلق ختم شي نو الیکان مدرسو ته راووتل نیکان شو نو په جینکو باندې شروع شو نو خدای پاک ورته د جینکو مدرسې هم راوښکلې نیکان شوې دا د خدای پاک فضل او احسان دی نو دا حقونه د لور او د مور او د خور دا دلته په دین کې او په مدارسو کې خودلی کیږي دا تعلیمات چې موږ ته کوم علما او رسول دي هغه به دا قلم بند کړی دي لیکلی دي او عمل یې پې کړی دي په هغه علماو کې یو لوی عالم دا امام بخاری صاحب دی دا د کم چې نن ختم دی او دا کتاب موږ ته مخې ته پروت دی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شپږ لکه احادیث یاد کړو او د شپږو لګو احادیثو نه انتخاب د لګو کړی دی په دې بخاری شریف کې دوه جلدې لیکلې دي او سره د تکرار نه او سره د بار بار ذکر کولو نه دې کې تقریبا 9002 احادیث دي لږ شمېر د هر یو حدیث د نقل کولو لپاره غسل کړی دی بیا دوه رکاته د استخاری مونځ کړی دی دعای غسل ده بیا هغه حدیث لیکلی دی د دې کتاب د لیکلو د پاره 13000 رکعات مونږ کړی دي او 9000 زله لمبلی دي غسل یې کړی دي زمونږ د ټولو علماو اتفاق ته په دې باندې چې د قرآن مجید نه پس دویم نمبر درجه د دې کتاب ده پشپاڑس کال کی دا کتاب لکھ دے اور شپاڑس کال روجا وا اسو کے دروجی نے ندی خبر کرے دا سے کتاب بمبارک نے منتدا دین دا سے خلق را رسول دے یو یو خبر ہے دا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نقل کرے دا دد پوخ کی یو فتنہ رالا او دا اغی فتنو خلق اسم شتا پا دے زمانہ کی نمونه بدلی گی چاگوی اقل پرستو اقل پس روانو
نو هغوی به دا وي چې په دین کې داسې یو خبره راشي چې زمونږ په عقل کې نه راځي، نو بس هغه به غلطی موږ نه منو. نو د قبر د عذاب نه انکار وکړو، دا خو موږ ته نه ښکاري مړی او نه چېرته چغې موږ واورېدې، او قبر چې کولو کو مړی پکې داسې پروت وي او چې مړی خوري شي نو بیا څنګه سوځي؟ جنت او دوزخ نشته دې وخت کې، پولیس رات نه مني، د معجزاتو د کراماتو نه انکار کو، او دارنګه پولیس رات نشته، دا پکې چا راوستې چې پولیس رات ته او د تورې نه تیاره دی او د تیارې نه تور دی او د ویښته نه نری دی؟ دا ټول د ځان نه خبرې دي. نو امام بخاری صاحب په دغه فرقه باندې رد کوي، او دا اوس هم شته دا خلک، بعضې خلک وایي کنه دار مولیانو خبرې دي او د قبر نه څوک واپس راغلی دی او جنت او دوزخ نشته. دا زمونږ په علاقو کې موږ او تاسو ورته خانان وای، زمونږ والد صاحب سره مقابله راغلې ده په الیکشنو کې، دا به هغوی وي اوس به ورته پته لګېدلی چې په قبر کې عذاب شته او که نشته. نو امام بخاری صاحب په وخت کې دقه خلک وو، او ورسره د محدثینو بعضې خلک داسې ملګري شو په مسله کې، هغوی لږ تکلیف تیر کړو، تشدد پکې راغلو، نو دوی کې هم سختي وه. نو دوی به وایي چې وزن د اعمالو شته، خو دا قرآن مجید چې کوم موږ تلاوت کوو وغیرہ، نو دا خو مخلوق نه دی، دا خو د خدای پاک صفت تیره دی، ټول مول نشته، دا خبرې به څوک نه کوي. امام بخاری صاحب را پاسېد او په آخره کې دا خبره ذکر کړه چې نه، دا خو په کتاب الله کې راغلی دی، په قرآن مجید کې راغلی دی چې قیامت پر ورځ باندې به عملونه تللی کیږي، وزن به کیږي، چا کمې خبرې کړي، چا کم کارونه کړي، د ټول حساب کتاب به کیږي. او په حدیثو کې راغلی دی، دین څنګه انکار کوي که زمونږ استاسو په عقل کې راضي او که نه راضي؟ د دین خبر به ته په عقل باندې تلې. که یو کس دا وایي چې زه پیغمبر په دې وجه منم چې زما عقل یې مني، دا خو زندق دی، دا خو مسلمان نه دی. که یو کس وایي چې زه دین دا حکم ځکه منم چې دا زما عقل یې مني، زما عقل کې راځي، دا مسلمان نه دی. مسلمان مؤمن دی ته یؤمنون بالغیب. ما والد صاحب به د غیب یو معنا دا کوله چې غیب دی ته وایي چې ستا په عقل کې راځي او که نه راځي، که ته پرې پوهېږې او که نه پوهېږې، که ته یې په لاسونو محسوسولی شې او که نه، که تا ته په سترګو ښکاري او که نه ښکاري، که ته په غوږونو اورې او که نه اورې، ته به هغه منې. دې ته ایمان بالغیب وایي. نو زموږ دا ایمان دی چې د عملونو ټول به کیږي، دا موږ او تاسو چې څه کوو د دې حساب کتاب به کیږي. موږ او تاسو چې د خولې نه څه خبرې مباسو، د دې تپوس به کیږي او دا به وزن کیږي. امام بخاری سے پاخرا کے دا خبر ذکر کرا، او وی فرمائل چې خدای پاک په قرآن مجید کې وی ګورا د قیامت پر ورځ باندې او موږ تلی دا انصاف ادرو. نو تلی دا انصاف خلق سره ادری، تلی خلق سره ساتي، تلی خلق دې له ساتي چې څه په وتلی، نو ټول شته کنه. وان اعمال بني ادم وقولهم یوزن، او هغه مسلې ته اشاره کوي چې کومه مسله کې د خلکو اختلاف و، چې هغوی وي عملونو ټول نشته، د خبرو ټول نشته. نو وی فرمایل چې د بنیادمو اعمال به هم تللی کیږي، اقوال به هم تللی کیږي، بیا د امام بخاری صاحب دا یو طریقه ده چې دې د علماو اقوال هم ذکر کوي. زموږ داسې نوي خلک پیدا شوي دي چې هغوی د قرآن او حدیث نه علاوه بل سړو مني نه، خپل پلارم نه مني، نه استاذ مني. دعوت امام بخاری صاحب خی پخپل سمر لوی محدث دی، مجتہد دی، او وقال مجاہد. مجاہد سے فرمائی گورا دانے ویچے قرآن کی راغلی دی او پا حدیث کی راغلی. مجاہد سے فرمائی، مجاہد عبداللہ ابن عباس صاحب شاگر دی، او کل خبر ذکر کی حسن بصری سے فرمائی، کل خبر ذکر کی محمد ابن سیرین سے داویلی دی، کله وی عطا ابن ابي رباح دا ویلی دي،
دا ولی وای دا دی دا پارا وای چې زمون دین هغه دی چې کوم مونږ ته دغه خلق را رسول دی متقران او حدیثم دغه خلق په ذریعہ راغله دی.